للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر دا جاهليت پا زمانه کی دا عرب و جاهلانو چه بخپل خزلا زورن ورکولا نو قسم به و تا اخور چه زبستا خواتا نظر زمان نو دا قسم پا دیکه با مدا ذکر شوی وا یا بنو ذکر شوی نو بغیر د مده د ذکر نه یا که مده به ذکر و نو سلور میاشت وا یا د سلور میاشت نه به زیاته مده وا نو که داس قسم بچا اخورو کہ پاغے کے با دا مدے ذکر نو یا مدہ با سلور میاشتے وا یا با دا سلور میاشتو نزیات وا او دا بندہ با خپلی بی بیتا پا سلور میاشتے کے ور نرغے ندے سری باندے با دا خپل بی بی طلاق شوا او که سلور میاشت پورا که دو نمخ که مخ که بورغی نو خضا با طلاق نشولا و دا قسم کفاره با پی لازم شوا او سلورم نمبر دا چه دا سلور میاشت نا کم مده با یادک للا کم میاش یا دو دری نو که سلور میاشت نا کم مده با یادکر و قسم با کرو نو که دغه موده که با ده نزده نشو نو ده قسم خو ترسره شو پوره شو خو خذا پی طلاق نده او که دغه موده پوره که دو نمخ که ده ورغه نو قسم مات که ده قسم کفاره بورگی خذا پی طلاق نده نو ده سلور میاشتو نه کم موده که یاده کلی وا او دخپل قسم پورک آغا مده که ور نرغی نو قسم ترسره شو خزه خزه دا جدا ندا که دا قسم دا آغی مده نمخ که ورغی نو قسم مات که دا قسم کفاره پشتا او خزه خپل خزه پا نکاح اثر او نغور دیده او کسلور میاشتی ویلی وی دا سلور میاشتو نزیاتی ویلی وی یا پکی دا مده ذکر نو کری او قسم او خوالا که نبا درزم نو که دا سلور و میاشتو نمخ که ورغی نو قسم مات که دا قسم کفاره دی ورکی خد اخپل خدر طلاق ندا او که سلور میاشتو که ور نرغی نو قسم خوی ترسر شو خو خد پی طلاق شو پرده شو دا اوس که دیوی چه دنگلی ندنگلی سی او بیا و سر کور جوڑو ما نو اوس بده نوی نکاح دا خز پر ازا منده بانده تری خز خاون چه رزاوی نو نوی نکاح کولی شی تجدید دا نکاح با اوکی والمطلقات یتربصن بی انفسهن ثلاثت قروء که یو سری خپل بی بی تا طلاق ورکو نو که چره دو نکاح کری وی او لا بی بی خپل کور تر آوستلی نوی رخصتی نی شوی یعنی دوی یو بل سرا زان لشوی نوی خلوت صحیحا نی شوی صحبت نی شوی او طلاق ورک نکاح کړی دا او طلاق ورک نو په دې کې عدت نشتا دا خزا دقه سات بل خاون کولی شي رخصتی نده شوی یو زیوانی نده شوی او طلاق ورک نو په دې کې عدت نشتا دا خزا دې سړی نه خلاص شو دقه سات که بل سره نکاح کوي نو کولی شي
او کنه د دوی د نکاح کولو نه پس یو ځای والی شوی وي د خاوند کور ته راغلی وي خلوت صحیحه یا صحبت شوی وي او دې سړی طلاق ورکړ نو اوس کچرې د دې زنانا حملو په ګېډه ماشومو نو تر هغې پورې دا ښځه بل سړي سره نکاح نشي کولی تر څو چې دا ماشوم پیدا شوی نی نو چې کله ماشوم پیدا شو نو د هغې نه پس دا ښځه بل سړي سره که نکاح کوي نو کولی شي او که حمل نو نو بیا حیض یې راته او که نه راته نو که حیض یې راته نو درې حیض چې تیر کی او د هغې نه پس بیا بل سړي سره نکاح کوي نو کولی شي او که نه حیض یې نه راته یا کم عمره ده یا ډېر عمر والا ده یا د بلې بیمارۍ په وجه باندې حیض نه راځي نو درې میاشتې به د طلاق د الفاظو نه پس انتظار وکړي نو د هغې نه پس که بل خاوند کوي نو کولی شي نو دې ته وي عدة الطلاق د طلاق عدت او که د یوې ښځې خاوند مړ شو نو دا بل خاوند کولی شي نو چې خاوند دې مړ شو نو که د دې حمل وو نو د ماشوم پیدا کېدو پورې دې انتظار وکړي د هغې نه پس که بل خاوند کوي نو کولی شي او که حمل یې نو نو څلور میاشتې او لس ورځې به انتظار کوي که حیض راځي او که نه راځي خو چې نکاح شوې ده او حمل نشته خاوند مړ شو نو څلور میاشتې او لس ورځې به انتظار کوي دې ته عدة الوفات وایي اوس که عدة الطلاق دي او که عدة الوفات دي په دې دواړو صورتونو کې په حمل کوي که حمل وي نو هم به دا ښځه الوي او که حمل نو نو هم به حال وي حیض راته یا نه راته نو البه وي رحم کې چې څه دي دې ښځې ته پته ده دا دې الوي چې د عدت په حساب کتاب کې غلطي رانه شي کمه زنانه چې په الله یې ایمان وي د قیامت په ورځ یې ایمان وي ابه دروغ نه وي پټول به نه کوي رحم کې چې څه وي نه به بیان کړي د طلاق لفظ که واضح لفظ صریحي ویلی شوي وي لکه ښکاره د طلاق لفظ دی نو که یو طلاق یې ویلی وي یا دوه طلاق یې ویلي دې ته رجعي وي طلاق رجعي نو که بې ښځې او خاوند یو بل سره اختلاف راغلی وي او دې سړي ورله طلاق ورکه یو یا دوه او دې نه پس دا ښځه او خاوند په دې خپل کار پیمانه شو او دوی خپل منځ کې کور جوړول غواړي نو کور یې په اسانه جوړیږي د عدت په دوران کې بغیر د نوي نکاح نه هم د دوی کور جوړیږي او که عدت تیر شو نو بیا به نوي نکاح د دواړو په رضامندۍ باندې کیږي او که واضح صریحي لفظ د طلاق یې نه ویلی ګول مول الفاظ یې ویلي چې هغې ته کنایي الفاظ وایي نو د دغې الفاظو نه پس طلاق باین واقع کیږي او طلاق باین کې بیا طریقه دا ده چې دا ښځه او خاوند یو بل سره رضا شي بیا کور جوړول غواړي نو که عدت کې وي هم او که د عدت نه رست وي هم تجدید د نکاح کوي به نوي نکاح به تړي په رضامندۍ د دواړو او که درې طلاق یې ویلي وي نو د دریو طلاقو علاج بیا ګران دی بیا د هغې طریقه دا وي چې دا رومنۍ خاوند کله طلاق ورکړي درې طلاقه نو عدت به تیر کړي د عدت تیرېدو نه رستو
بیا ببل خاون سره نکاح کوي او بیا داغه خوخه لکه پرېښودله او د لومي سره بیا نکاح کول نو به کې که هغې نه پرېږد بس داغه شوه یا به هغه مړ شي نو دا چې کونډه شي نو بیا د زوړ سره که نکاح کوي نو کولی شي نو دغه مسله پیچیده ده نو د طلاق ورکولو نه مخکې سړي ته پکار دي چې سوچ وکړي فکر وکړي او د چا عالم نه ځان پوه کړي نو ځان دې پوه کړي که عالمه کومه مشوره ورکړله هغې مشوره باندې کار وکړه نو د ډېرو چقړو نه به بچ شي او که نه بې مشورې د طلاقونو جاجر یې ډک کړی و او یو ځل یې پې ګوته راکړه ټول یې پې ورخوشې کړل نو سر یې وخوړ بیا جوړېدل ګران دي والمطلقات يتربصن بانفسهن طلاق کړی شوې ښځې يتربصن انتظار به کوي بانفسهن په خپلو ځانونو باندې ثلاثة قروء درې حیزونه درې حیزو پورې به انتظار کوي یعنی بل خاون که کول غواړي نو د دریو حیزو پورې به انتظار کوي د هغې نه پس بل خاون سره به نکاح کوي ولا یحل لهن حلال نه دي او جایز نه دي دی بیبیانو لپاره ان یکتمن ما خلق الله چې دوی پټ کی ما هغه څه خلق الله چې الله پیدا کړی دی فی ارحامهن د دوی په رحمونو کې چې هغه حیض دی او یا حمل دی ان کن یؤمننا که چرې وي دوی چې ایمان یې راوړی وي بالله په الله پاک باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت وبعولتهن احق بردهن طلاق رجعی چې خاون ورکړی وي نو د عدت په دوران کې هم که دا خپل خاون ورته رجوع کوي نو د ښځې د اجازت او د رضا نه غیر رجوع کولی شي او که عدت یې تیر شو نو دا باینه شوله نو بل سړی که دې ته د نکاح پیغام رالیږي نو حق ورته شته خو که دغه وخت کې دا زوړ خاون هم د نکاح پیغام ولیږي چې زه پوه شوی نه یم او زه ورسره نکاح کوم او دا ښځه ورسره رضا وي نو دا ړومبنی خاون دا مناسب دی لایق دی چې هم د هغه سره وشي خاون نه وایي نه یم پوه شوی بنده یم عجز یم خطا شوی یم بیا به داسې نه کوم او کور جوړوم نو بس ټیک د کور دی جوړ کی شریعت اجازت ورکړی چې د بل په ځای باندې همدا زوړ د سره دی کور جوړ کی وبعولتهن خاوندان د دوی احق لایق دی بردهن په واپس کې دو د دوی فی ذالکا په دې واقعا کې په دې موده کې ان ارادو اصلاحا کچر دوی ارادو کی دا اصلاحا کدوالا یو بل سرا دا کور جوڑولو ارادو کی دا اصلاح نیتی وی دا نچی طلاق ور کی او دا عدت پورا کی دا اصلاح نیتی وی دا نچی طلاق ور کی او دا عدت پورا کی دو تلگ وقت پاتی شی وی رجوع می دا توکللا او بیا د هغې نه پس جنګ جګړې ویوال ټکولي او د هغې نه پس بیا طلاق ورکړي چې بیا عدت تیریږي نو بیا وی رجوع مې درته وکړه نو نه یې ښځه کوي چې د شته خاوند ښځه شي او نه یې پرېږدي چې د بل شي نو هسې زوړنده ساتلي دا ظلم دی دا ظلم دی نه کوي
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ددي بيبيانو دا پار حقنا دي مثل الذي فمثل دا اغي حقنا عليهن چه ددي سرو پا خزو باني دي چه دا سرو پا خزو سنگ حق دي دقس دا خزو حق پا سرو باني هم دي بالمعروف پا نیک طريقا وللرجال عليهن درجة او دا نارینه او دا پارا بیبیانو بانده یو درجه اوچتواله ده والله عزیز حکیم اللہ پاک زبردست و حکمت والا ده پا ده آیات کے دا نارینه و زنانه خپل منس کے دا حقوق و دا فرائض و بیان ده یو شرعی ضابطہ و قانون دا زنانو دا پارا شریعت اوچت مقام ورکڑی دی او دا دا شریعت دا عدل او دا انصاف نظام دی پا دنیا کی دا دی دنیا دا بقا او دا ترقی دا پارا دو سیزون دی یو زنانا او دویم دولت پا دے زنانا او پا دولت باندے دا دنیا آباد را دا دنیا ترقی دا پے او که دا تصویر دویم روخ گورے نو دنیا چه تباہ و برباد دا نو دا زنانا او دا دولت دا لاسا دا سومر تباہی و بربادی دا نو دا زنانا او دا یا دا دولت دا لاسا دا دا دوار سیزونا پا اصل کی دا دنیا دا تعمیر و ترقی دا پارا دا دنیا دا رونق ذریعہ دا دا طول دنیا پا دی خزو خشتا دا پا دی دولت خشتا دا خوکا دا خپل اصلی مقام نا لگ غنی اقوا کی نا پا دی طول دنیا کی زلزل بیا رازی توفان رازی خون ریزی و فساد پک رازی نو هر یو سیز پا خپل مقام بانی چیوی دا غیبا دیر فیده وی او که دا خپل مقام نا اقوا شی نو دا فتنه و دا فساد ذریعه جوڑی گی دا دولت صحیح مقام داره چه دا شریعت مطابق کم ذریعی دی پا غیه اگتا و دا شریعت مطابق اولگوا او پا دنیا کی دا تقسیم دا دولت دا پارا دا عدل یا نظام دے اسلام دا اسلام معاشی نظام او دا زنانو دا پارا خپل حقونم شتا او دا دوی خپل ڈیوٹی و فرائزم شتا نا قرآن کے اللہ فرمائی چی دا زنانو پا دے ناری نبان حق دے سنگ چه ده نارینو پا زنانو بانه حق ده یو فرق پا که داره چه ده سلی یو درجه ده خزن اوچت ده الرجال قوامون علی النساء نارینا پا زنانو بانه حاکم بما فضل الله بعضهم علی بعض ده یو درجه فوقیت ذکر الله ورکره ده یو خو دا خودی دا طرف نورکلا او دویم و بما انفقو من اموالهم دا سڑی گٹی او خز سٹی سڑی با گٹا کئی او خز لبی ورکی بما فد انفقو من اموالهم سڑی با مال روڑی پا دی پخپلو بی بیانو پخپلو بچیانو بی لگی نو دی دنیا پا دی نظام کی دا انسانی فطرت او مصلحت تقاضا دارا چه سڑی دی پا خزا باننے یو قسم حاکم او نگران شی او نور دا اخرت پا کارونو کے او پا نیکو اعمالو کے دا خزا و دا سڑی بلکل فرق نشتا سڑی منز کئی خزا منز کئی یو شانتی دی سڑی محج کئی خزا محج کئی یو شانتی دی
بلکہ اخلاص کا پخذو کے زیات و سڑو کے نو نہ دخذو درجہ پر ثوابوں کے بتر ڈے رشی کہ سڑی کے اخلاص زیات ہو نہ سڑی درجہ پر زیات رشی انما الاعمال بالنیات نہ دا اخرت پہ کارونو کے خذ و سڑے مساوی ہو پا دنیا کے سڑے یو درجہ اچت تے دا دنیا سمر قوانین چی جوڑی گی دا دے ملکنو دا حکومتنو پاگے کم دا مذکر سی گی استعمالی گی مؤنث پا کے ضمنن وی او پا قرآن کم دا قشان تے دا مذکر سی گی راغلی دے خطاب سڑو تا کی گی حکمون سڑو تا رازی خو زنانا پا کی شاملی وی دا دے وجہ دا پیغمبر علیہ السلام بی بی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کی پا قرآن کے زی پزے سڑو تا خطاب کی گی دا سڑو ذکر نہیں کی گی دا خز پا کسی شوی یہ سورت احزاب کے اللہ آیات رو لے گے ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات دا سڑو سا یوزے یوزے دا خز و ذکر ہم را گئی طاعت و عبادت کے دا اللہ قرب و نزدیکت اور دا جنت درجات دی کہ سڑی و خزی یو شانتی دی ابن کثیر لکھی کہ بازی بیبیانو دا مسلمانانو اگوی یو وفد راغی اور دا پیغمبر علیہ السلام بیبیانو تا حاضر شوی وی زی پزے پا قرآن کے دا سڑو ذکر دی اور دا خز و ذکر چی رازی نے بیبیانو ستاس و ذکر راغی خود زمان ذکر پک مستقل را نگی وی دا آیات اللہ رو لے گا جی دا عام و خز و ذکر عمر آگی نو خلاصہ دا شلا جی پا دنیای نظام کے پا خز و باندے دا سڑو یو درجہ حاکمیت او نگرانی دا مصلحت دا پارا اللہ مقرر کرے دا او نیک او بد عمل جزا و سزا و درجات تا آخرت دیکھے دا خز و دا سڑو فرق نشتا وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى اغا چاچے نیک عملو کک مذکر وی و کم مؤنث وی وہو مؤمن نو دی ایماندار وی فلنحیینہ حیاتا طیبا اللہ و ایمان با پاکیز زندگی ورلا ورکو نو اس دا آیات تفسیر تو گورا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ دے بیبیانو دا پارا حقون دی پا مثل دا اغی حقونو یہ دا سڑو پا خزو باندی دی نو یو خدائی فضیلت تے چھ اللہ سڑی سڑی پیدا کری دے او خز خلے او دویم سڑی گتا کئی او پخپلو بی بیانوی خوری نو دے دے کہ دا زنانو ذکر مخ کے اللہ پاک اکو دا سڑو نے مخ کے دا زنانو ذکر اکو وہ سرے ہوئے چھ بالمعروف پلو کہ یو بل سر جنگ جگڑے بنکوے پنے کا طریقہ باندے حقوق حاصل ہوئے نو سڑی دے دا خپلو بی بیانو حق ادا کی بے روخی دے نکی چھ مخ تیوارے یو خبرے و سر نکی زانے تے خپا کری او تمینتم کئی دت مخ اڑولی دے خپا دے نو دا بے روخی دے نکی ولی الرجال علیہن درجہ دا دوارو یو بلبان حقو ندی خسرو لیو درجہ فوقیت اللہ پاک ور کرے دے سڑے تحمل والا برداش والا دے سوچ فکر والا دے او زنانا بے صبر وی بے سوچ وی نخرے زنانا حاکم نکللا او سڑے حاکم کر او حکومت والا لپکار دی بی با صبر کئی برداش با کئی کہ عوام گڑی وڑی ہوئی نو حکومت با برداش کئی نکہ زنانا عرص ہوئی نو سڑے برداش والا دے گزارا با کئی نو زنانا دیل اللہ پاکی و مقام ورکو او دا اسلام نمخ کی دا جاہلیت پا زمانہ کی خزا چا انسان نگنو وی دا بالکل انسان نلی
دا د غوا میخه ګډه چیلې په شانتی او زناور دی او په کور کې اوسیږي د سړی د خدمت لپاره په واده کې دن کې د خځې بالکل اختیار نو چې سړو بچاله ورکول نه دی پکې بالکل اختیار نو بلکې دا به د سړو لکه د مال میراث ګرځېده خویندې به پرونو تقسیم شو یو ستا شو یو د بل شو یو د بل شوله هغه به ځان له خرڅولم نو دا د کور د سامان په شان دی د زناورو په شان دی د ملکیت تصور نشو کېدی چې ښځه دې همداسه مالکه شي او د سړو د اجازت نه بغیر هېڅ یې هم نشو کولی او د دې زنانو د حق بالکل په ټوله دنیا کې چا تپوس هم نشو کولی بې حده ظلمونه به پکې کېدل او په دین او په مذهب کې د ښځو بالکل برخه نه وه بلکې دی د عبادت قابله نه ګڼله چې دالم عبادت وکړي د روم د علاقې خلکو به وي وی ښځه یو نجس او پلید زناور دی زناور به وي خو نجس او پلید زناور به وته وي او عام طور باندې پلار ته به دا حق حاصلو چې لور جمده خخه کی یه مړه کی او په هغې به فخر کو فلانی لور مړه کړله او خخه یې کړه دا به د عزت یو نښه وه د شرافت معیار و او که ښځه به چا قتل کړله نو په هغې سړي باندې قصاص بالکل نو دیت پہ بالکل نو او کسڑے با پا اندوانو کے مڑ شو نو اغچ بے پدڑو سملو نو جمدے خزا برالا و پہ دا پاسا کیناستا و پا غیبے ہم دڑے کے خود تیل بے پیواچول اب ہم و سر اس وزولا دیتا بے ستی ویل ستی کرنا اندوانو با ستی کول کول دا بے ستی کللا د پیغمبر علیہ السلام د پیدائش نه پسو د نبوت نه مخکې د فرانس خلکو یو میټینګ وکړ او په هغې کې بیا فیصله وشوله د ډیرو اختلافاتو نه پس وی ښځه انسان دی بدقو نه ومنه چې او ښځه انسان دی خو صرف د سړي خدمتګاره به وي او نور قومونو به په دې ښځو دومره ظلمونه کول که هغه اوس واوري نو اوس به د بدن زیګ زیګ شي خو د اسلام ښکلی نظام دی پیغمبر علیه السلام رحمت للعالمین دی ښکلی نظام یې راوړو او زنانه له په دې معاشره کې یو اوچت مقام یې ورکو لور پاتې ده که د دې لور چا پرورش وکړه یتیمه شوله یو ماشومه لور پاتې ده د دې چا پرورش وکړه پیغمبر علیه السلام وایي ما سره په جنت کې به یو ځای وي لور له دومره مقام ورکړه دا لور پیغله شوه واده شوله بچی یې پیدا شو دا مور شوله د دې د خپو لاندې جنت دی زنانه له کوم مقام شریعت ورکړه اسلام ورلا دغه مقام ورک چې د دې د خپو لاندې جنت دی دې زنانه له د ملکیت حق شریعت ورکړی دی دا مالک جوړېدی شي دې زنانه له په خاوند باندې حق شریعت ورکړی دی د خاوند هم حق شته د دې ښځې هم حق شته او د کار تقسیم شریعت داسې کړی دی چې د کور کاروبار دا به زنانه کوي په پرده کې دننه او د بهر کاروبار د وزن او د بوج والا کار دا به سړی کوي سړی دوه منې بورې په شا کې د ټرک سر ته خېژئ که شریعت دا ویلي چې ښځه هم دوه منې بورې وخېژئ دویمې یوې بورې سره به لاندې مړه وه نو شریعت دومره احسان دی ښځو سره کړی دی چې د درنو کارونو نه ساتلی دی د کارخانو د نوکرونه ساتلی دي
د چقلو نه بچ کړی دی په کور کې ته شاهزادګۍ جوړه کړې ده نو دې له ادب او د احترام مقام یې ورکړی دی دا د بازار او د شوکیس د شو سامان نه دی چې دا بازار ته وځي عورت په عربی کې هغې اندام ته ویل کېږي چې د هغې پټول فرض وي او قیمتي شیزونه خلک پټوي بې قیمته نه نو په اردو کې عورت ښځې ته وایي نو د ښځې ټول بدن عورت دی دا د پټولو قابل دی او چې څومره دا په سطر او په پردې کې دا به قابل احترام وي او چې بهر ګرځي نو بې قدره بې قیمته شوله یو اصیله ښځه وي یو وینځه وي شریعت وینځله د پوره سطر اختیار نه دی ورکړی بلکې د سطر یې کمی کړی دی او هغه د دې وجې چې دا د خپلو مولاګانو خدمت کوي نو که د اصیلو ښځو په شان دی په دې سطر لازم شي نو بیا به د خپلو مولاګانو خدمت نشي کولی نو د هغې په سطر کې لږ شان تخفیف او اسانتیا راوستلې ده دا کم سطر کوي د اصیلو په نسبت باندې نو کمې زنانه چې په بازار کې کلو مخ ګرځي نو دا په خپل زبان حال وایي چې زه اصیله نه یمه زه وینځه یمه نو وینځه خو کمې درجې والا شوه او نو چې کله د شریعت د حد نه اخوا دیخوا شي نو په دنیا کې یو فتنه او فساد پیدا کیږي او که د شریعت په حدود کې دننه وي نو دنیا مخ پر وړاندې به روانوي ترقي به کوي نو دغه یو درجه چې سړي له خدای پاک ورکړله نو دې به دا خپل ګیر چاپېره ماحول ټول قابو کوي او د دې ښځې ضروریات دا شریعت د خاوند په ذمه اچولي دي ښځه د روزې ذمهواله نه ده چې دا د نوکري وکړي او دا د درانه بوجونه په سر والي او د هغې نه پس د ګټه وکړي او دا به خوري نه سړی به یې ګټي او دا ښځه په قلار کور ناست وي دا به یې خوري نو روټي کپړه مکان دا د سړي په ذمه باندې وي نه د ښځې په ذمه نو د زنانه لپاره سطر پکار دی بازار ته راوتل پارکونو ته تلل د دې هغه سطر او پرده چې کوم شریعت مقرر کړې وه هغه به ماته شي د دې هغه مقام په دې باندې ختم شو اوس موجوده وخه د ښځو د حقوقو ډېرې چغې والې کېږي نو شریعت د دې زنانو حق د تمامو دنیا د قومونو نه زیات منلی دی او ورکړی دی ورله حق خو دا خلک یا خو د جاهلیت په زمانه کې داسې وو چې وی دا زنانه د سره انسان نه دی او چې خدای وی نه انسان دی حق ورله شته خو سړی په یو درجه فوقیت لري نو اوس معامله بالکل الټه شوله وی ښځې به حاکمانی په سړو باندې و یو ځای کې مشاعره وه د یو شاعر پاسېد وي هغه ویل چې مجنون نظر آتی ہے لیلا نظر آتا ہے وی خلکو وی چې د مذکر مؤنث فرق نشي کولی دی به مو شعرونه وایي وی خلکو خندل وی هغه بیا وی چې مجنون نظر آتی ہے لیلا نظر آتا ہے خلکو بیا وخندل وی په درېم ځل هغه وی چې مجنون نظر آتی ہے لیلا نظر آتا ہے دنیا کا یہ نظام الٹا نظر آتا ہے نظام بدل شو خدای وہی سڑی حاکمان دی تخذوان دی موجودہ نظامون وہی وہی نا خذ حاکمان دی وہی سڑی ظالمان دی ریڈیو ٹی وی بان دی سڑے لگی آئی بے خوند بے غیرتا او دا خذ سی پتو نا کئی او دیڑو سڑے دینا چا زانیات کی سڑی لے چا خدای کم درجہ ورک دا یو درجم دینی شوی لے لکه چې دیم د ښځو چاپ لوس دی نو په دې یو درجه ورکولو کې
شریعت دے خد سر احسان کرے دے دا ذمہ وارین اخلاص اکڑا ذمہ واری اور بوجھ دے دے پسڑو وروا چو پاکستان جوڑے دو نمک کے یو انگریز خدا دیوبند تراغلے وا او اغیق پل دا عیسائیت دا پارا خستڑی کرے وا او دا دیوبند یو عالم سر عباس شروع کو وے کزد مطمئن اکلم زب مسلمان شم کدے مطمئن نکلم ترا سر عیسائی شا عالم و سر بحث اوکو او اغا بیا مطمئن شلا چی دا شریعت اسلامی دا حق دی او دا سری دا پارم حق شتا دا خز دا پارم حق شتا نا اغا انگریز بیا مسلمان شلا او بیا دا آیات و تا عالم اوی ولی رجال علیهن درجا دے سلول اللہ پا زنانو بانے یو درجہ فضیلت ور کرے دے اگے وتے اونلی ون ڈگری انگریزا وا وے او یو ڈگری دا خدا ڈگری ڈگری دا پدے نظام جوڑ دے کدا ڈگری ڈگری نہ وا نظام بدر ہم برہم اگا انگریز چی مسلمان شو دق عالم سر بیا نکام اکڑ دے